शिकस्ता मदरसा छोड़ जाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जमानुम देश सईद अहमद कमाल और जो चिकम दे दरगे गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज दरगे ना चिकम दे तुम लास्ट डे हो पदे की मुंगा सेकंड बैच हुआ मैथमेटिक्स की सितंबर 2017 के मुंगा स्टार्ट अगस्त है और चिकम दे 30 सितंबर 2021 पर दूंगा चिकम दे दादे कंप्लीट छू नो नन जमुंगा लास्ट डे चुन के टोल मलगरी अकाउंट शिविर और डेर खुशहाल हुई मुंगा यो बल ऑटोग्राफ है वर्क और डेर जबरदस्त डेर खुले मौका था नन सब चिकम हालात दी करना नो आई थिंक चलेगा एम एस पकार दे कम अज़ कम चले खा मखा ऊकी जगह ची बी एस नन सब रहे छोड़े था तो सेवा शेवे था एम एस इनशाला तो मेरा दोस्त इनशाला एम एस पको लवल हो तकरीबन मैट्रिक पूरी माँ बायो मैथ दोनों का इंटरेस्ट हो भैया जी कम दे फर्स्ट ईयर की अगर माँ कॉलेज के एडमिशन हो तो माँ मैथ था जी कम ने इंटरेस्ट सेवा शो और माँ प्री इंजीनियरिंग हुआ तो नो अलहमदिल्ला माँ मार्स हम खरा 860 मार्क्स मेरा ला अगर माँ मैं बी एस की माँ बी एस मैथ्स के मैं एडमिशन हुआ और इंशाल्लाह उस दिन बाद एम एस होम कहूँ तुम खुद दे सब्जेक्ट दे नो लेकर मुंग लेक्चरशिप इंशाल्लाह अप्लाई कहूँ दे पर जिकम दे वॉस ट्राई स्टार्ट कहूँ नो लेक्चरशिप द पर जिकम दे लेकर तुम इरादा था जमानु मोहम्मद इलियास खान दे जद बी एस मैथ्स एट सेमेस्टर सी आर एम और मुंग चूँकि एडमिशन चे बदी कॉलेज के खड़े हो अगर 2017 के खड़े हो और उस इंशाल्लाह शुक्र दे पारिख शुप 2021 के और नन जमुंग लास्ट डे था और लास्ट पेपर शो نو موږ ډیر زیات خوشحاله یو هر یو الګ چې کوم دی نو د خوشحالۍ نه په ملګرو په کپڑو باندې خپل دستخط رائټنګ فوټوګرافي وغیرہ ار څوک نو موږ ډیر زیات خوشحاله یو ډیر ښه فیل کوو زما چې کوم خپل شوق دی او موږ ته کوم ټیچر ویلو مسټر ایاس صاحب نو هغه موږ ته ویلو چې لکه دا درې یونیورسټي ډیر د ټاپ دي قائد اعظم یونیورسټي نست او یو اسلامک انټرنیشنل نو وی میچ د پاره چې کوم دی نو په دې کې ډیر زیات دغه کیږي نو تاسو لکه چونکې زیات کوشش وکړئ چې هغه یونیورسٹی ته چې کوم ځان کوالیفای کړي هغه ته لاړ شي مو خو خپل ځان ته یو خپل فیوچر پلان کې خو دې چې لکه سړی په هغه سټیپ باندې ورو ورو روان وي او دا هغه په مطابق چې کوم ځان ساتي او لکه سټیپ بای سټیپ کې جو نو جسټ آی وانټ ټو بی ا ټیچر لاول خو زستا سو ډیر زیات شکر ادا کوم د ملاکن ټی وی چې غوړاله لو او د کم ټایم کې موږ دا موقع راکړه نن چونکې زموږ ډیر زیات خوشاله ورځ ده چې موږ د کالج کې خپل زندگی یو غټ اسم تیر کړ او تیر شو د ټیچرانو د ملګرو او خاص کر د اسلامي جمع طلبه چې کوم زموږ فیډریشن دی دا غوم ډیر زیات شکر ادا کوو چې د وخت وخت سره سره موږ له ټیم راغو زموږ چې کوم ایبیلیټیز ونو هغه له موږ ته هایډ کړل نو موږ د هغه ډیر زیات شکر ادا کوو ستاسو هم شکر ادا کوو د ملګرو ته دا دعا کوو اللہ تعالیٰ دیو پخبل دے فیلڈ کے کامیاب لری ان شاء اللہ مکھ کے خود ایم پل دا پارا دا قائد اعظم یونیورسٹی اور پنجاب یونیورسٹی دا چکم سرا دا پشاور یونیورسٹی دا دا خیر بتا سو دا ویم چ لاہور خو ایم پل دا پارا ایڈمیشن لگا دا خبر بٹک نہیں لاہور زان یو فیلڈ تو ورن ننستل دی چې هغه ته مونږ ځان بیا مینټین کوو چونکه د افیسونه دین نن سبا ډېر زیات دي نو لال که مونږ په ان ټی اس باندې لال یو فیلډ ته ور نن وځو چې هغه ټیچنګ یا نور دی چې مونږ ځان په خپل خو بیا ساتل شو په خپل ځان خو بیا مینټین کولې شو کنه نو د وجه ټول د فارمې می دا درخواست دی چې لال ځان یو فیلډ ته هغه د نن باسي بیا د خیر ایم پی ایل شو یا پی ایچ ڈی شو چې یا دی وسکه یو دا چونکه زموږ خو تعلق د اسلامي جمعیت طلبه سره او د ډپارټمنټ چې کوم د چیرمینان دی او پرنسپل صاحب دی نو د هغو سره زموږ داسې د وړو وړو خبرو باندې لږ داسې د مسلې براتلې چونکه د کالج کې مونږ خپل د فور ایئر دا تیر کړل نو که زموږ د مزاج کې لږ د سنجیدګي راغلی یا تیزه خبرم د ټیچرانو ته یا کړي که د پرنسپلانو او که زموږ د ملګري ګوره دا زندگی ډېر زیات مختصره ده او مونږ د هغه ټولو چې کوم د پرنسپلان دی یا ملګری دی یا د چیرمینان دی دغو خدمت کې دا شیز کوو چې انسان د خامخا د غلطي کی او دا معافي د الله تعالی د انسان د فطرت اخیره نو زه تاسو ټول ته بیا ویم چې مونږ ټول سره چې دا غلطي نشي نو په هغه باندې مونږ ته معافي او درګزر وکړي زمانو امتیاز دی او تعلق مې د بدرګې سره دی په 27 سپتمبر 2017 باندې موږ دلته ایڈمیشن کړو نن هغه ورځ رااله چې سپتمبر 2021 کې هم پارغ شو زړه ساس سره مخه دی وخت ډېر په تیزۍ سره تیر شو زمونږ چې کوم ګیدرنګ و ماشاءالله ډېر زبردست و فرینلی ماحول و بل ټیچر موږ له سره راکړی
بلکہ زمنگ دے پارے دو رز دنو من کو دے کم ٹیچر یا پرنسپل سے زمنگ لگ دغرا کلو داغے منگ معافی غوڑو منم فواد حسین دے او ز 2017 کی دلت میں ایڈمیشن شو بس دے 2021 کی اس میں فارغ شو بس انشاءاللہ اس مخ کے زمانہ ایم ایس تم میرا دشت میتھس کے انشاءاللہ دواگانی